د غزني ښار د وچو میوو مرکز. موږ دا به وخورو ده د غزني ښار ته دننه رالو. څنګه چپس دي دا وای غزني تیار لکه څه به داسې ولاړ سمه ټولو وچو میوو م ښایسته موټر به چیرېږي علیکم ګران دوستانو هیله مند یم چې ټول به جوړ او روغ یاست. سهار مو په خیر. نو په شاجي ولسوالۍ کې مو شپه وکړله ماخستن بانډار مو وکړ نو تقریبا پر دانه بجې ما حرکت را وکړ نو اوس تر مکر ولسوالۍ راوتلي یو. نو دغه شا زما شاته بې وینې چې غر ده واوره پر پرته ده لمر ده دې خواته واوره پرته ده نو ځو راباندې ناوخته کېږي سفر کوو پر لارې ولاګ هم درته جوړوو نو اوس تر کوم ځایه ولاګ درته جوړوو تاسو دا ولاګ راسره تعقیب کړئ. نو اوس هم د کابل کندهار پر دا عمومي سړک یم باد ډېر یخ لګېږي نو دا را د مکر ولسوالۍ څخه په تېرېدو یم. داسې خړ هوا ده یخ هم زیات ده شاوخوا خاص لرګي برېښي ښه ځای خ جوړ کړی ده په مکور کې څه شي ده پلازا ده نظري پلازا مخامخ تم ده د غر پنبې موټر ده ما د ولسوالۍ مکور او اوبه داسې دي د چا خبره چې لکه له واورې اوبه دا ټوله شپه په شاجوي کې د یخ ته پرتې وې په موټر کې سړکان څخه را تېر شو نو دا د نوي سړک ته را واوښتو دا نوی جوړ شوی دی وژم سولو دغه شی مو راخیستې و موږ دا به وخورو ده کلچه ده څه شی ده ولاک دغه شی ده ولاک څه شی یا تاسې بولي کلچه ده کیک ده څه شی ده ښه خوندور شی یم د غزني ښار ته راغلو دا ماته نوی معلومېږي ده نوی معلومېدی غزني ښار ده رخشه خو وینې چې کې روان د اسلامي تمدن پایتخت غزني دا موټر هم روان ده کابل ته دا دغه پخوا څه شول سېسدوسیې ده اوس نو دی بار له پخوا اسپارې وړی بلکې بیا مشران بار کړي دي دا د غزني ښار ته دننه رالو ښایسته ښار یې ده خو اوس خو ژمی ده په دوبي به ښه خوند کوي دا د غزني ښار د وچو میوو مرکز د وڅکي پرتې دي دا به بیا څه دی اجسام وچ خټکی ده دغه دا وچ سیب دا وچ میوې ټولې ټول وچ میوه مرکز ده شته سودا سوله نه ولدا شي ترا وکړه زه دی وکړه شتاره وا چپانه ما ګوري خو کشتاره دا ولا خوند اور شي دا دا به څو ده کې ډیر ښه شي دی دا دوه نیم ساعت د غزنی شهر ده دا کم ځای ده
منډي خان د قرباغ غاده په غزنی کم رقم چې مې وستا چار شي مزړی هغه پیدا کیش رچیا کورتیا کورت سی درا واسه دا زمور جنم ده غرمی ډوډۍ څنګه چپسې دا غوښتا یو شی به نه خورم یا ته بیا په کندهار کې موږ کباب وای کباب څه شوه کوړی ورته وای موږ کباب ورته وای یا ته پسې راکه یا ولا خوندور سونه وینې دا دې سونه ولاړ دي انا د غزنی شهر روزه ده روزه یو خواته هوټل هوټل کې په خاطر د دې ډوډۍ نه خوړه چې موږ ولداسې نه چې بیا هم پر لارې په تکلیف کې نه یوه ورځ ولا په تکلیف کړی یم په هوټل کې ډوډۍ وخوړله ډېر زیات یې سفر سره خراب کړي نو اوس په دې خاطر کوشش کوو نو دا د غزنی ښار د په دروزې په ساحه کې ولاړ یو نو زه د خیر سره کابل ته سفر پیلو تاسو متعقب کړئ تر کابله تر څو چې رڼا یې لږ به سره ملګري یو سوسن چې دا المار پر لګیش نو زه د خیر سره را باندې نه وخت ده ما چې به ځان رسو هر ځای شو خوان را کوي نو بنا شهر ځای په تی وی نه مبالا بي خیر جنجال زین جوړی دا ویني خاص لک پر کاغذ سي منظرای خاص د کشمیر ورته نو که په کشمیر کې چې ګرځي څونه ښایسته منظره ده وینې خي څونه لوکس خوند کوي په واور پوښلی غر چې هر ځای ووینم بیخي مې زړه نه ځینې ځي ته ښه کورونه دي ورته مسجد ته تیار لکه رسایمي چې یې کړي دلته یو ځای په ده سیدآباد به یې فکر کوم راشواسو د ماپښون د لمنځو ټیم ده دلته ډېرې ښې ښایسته اوبه باید یو لښتی وو موږ دلته به لمنځونه اودسونه وکړو تقریبا دوی بجې دي شاوخوا نو وروسته به حرکت وکړم ګوره باغ ده دا دې وینې اوبه بهېږي چیرې به یې یو ځای چاودس پر وکړم نو څه به داسې ولاړ سمه د اودسه لنډ ځای کوو د اوبو نو بیا به اودس پر وکړو فکر کوم دا اوبه ډېرې یخې وي وا ماشاءالله څنګه ښایسته ځای ده ځای ستا دا تیار ده او دا څه ځای ده وینې دا ډبر
سارا ده اوبو ش کریمانی ده اوبو اوبو کریمانی نو زما په دغه ځکه یو داس وکم دا به داس وکم یا به داس بعد خبرې کوم عوام یا خدای ته ودل زله اوبو وګورم اوبو څنګه ده واه اوه اوه سونه یې فیدا نوم پر ولیکم د چا نوم پر ولیکم ما د ډاکټر صاحب نوم پر ولیکم ډاکټر صاحب تمام او داس ته وکي الحمدلله مخه مخ څنګه شایسته لوړ پر غونډي کلاسیک کور د خټو سونه شخوان کی لاندې موټر ته درولې ده سونه شایسته موټر د چیرې لاړې کندهار شار یو څلور لارې جوړ کړې د غټ سیب د پر موږ هم شپه خیر سره کابل ته راورسېدو تبعت رانو تر بیا د خدای په امان شو وخت باي باي.